د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژي په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. ګرانو ستړي مشي، کتاب مو راواخلئ. دا دی کتاب مختی، دغه یو انځور یا رسم ګورئ چې یو هلک ټی وی ته ناست دی. د کتاب شاته ګورئ، یو چرګ او یو پیشو هم ورباندې شته. شاباس، اوس نو کتاب پرانیزئ. نون د نن لوست یا سبق ده. نون د نن لوست یا سبق ده. ومولید؟ هو، دا نون دی، دا نون دی، دا سور غشی چې ورسره دی. ګورئ، د نون تر څنګ په ټکو ټکو نون لیکل شوی دی. پام خو مو دی چې په سر کې یې په سره رنګ ټکی ایښودل شوی، دا د دې لپاره چې دا منځ خالی نون داسې ډک کړئ. نون، د نون شکل او د نون نوم دې وپېژنده. اوس نو د نون په غږ خبرې کوو. د نون غږ څه دی؟ نه، نه د نون غږ دی. ګوره، نه د نارنج د کلمې په سر کې د لیکل شوي نون غږ دی، لکه نارنج. ته ووایه نه نارنج. بیا ووایه شاباس. نه نارنج. ښه، ته اوس داسې نومونه واخله چې د نون توری په سر کې راشي. نه ناروغ. نه ناست. ګورئ، دا نارنج دی. ګورئ، دا ټول نارنج تیز زیړ رنګ لري، پاڼې شین رنګ لري. وګورئ، د پاس وړوکي لرګکي ته یې هغه هم تیز زیړ رنګ لري. دا رنګونه ښه په یاد کړئ چې بیا به د همدې رنګونو له مخې دغه نارنج رنګوئ. دا یې ځکه رسم کړی چې د نارنج په کلمه کې دوه ځله د نون توری راغلی. نارنج، دلته د نارنج په کلمه کې دوه ځله د نون توری راغلی دی. دغه سور د نون توری چې د الف سره ګډ راغلی، او دا بل د نون توری چې د جیم سره ګډ راغلی دی. ګورئ، دلته هم نارنج لیکل شوی، خو فرق یې دا دی چې دلته ټول توري منځ خالی راغلي دي. راځئ چې رنګ یې کړو چې د نارنج لیکل مو ښه یاد شي. ډېر ښه، له همدغه ځای څخه یې پیل کړئ. ګورئ، اوس نو دا بې رنګه نارنج رنګوو. له دې ټکي یې پیل کوو او دا ټول نارنج ته تیز زیړ رنګ ورکوو. دغه وړوکي لرګي ته یې تیز زیړ رنګ ورکوو. ګورئ ورته. شاباس، همدغسې یې رنګ کړئ. پاڼې ته یې شین رنګ ورکوو. داسې اوس نو راځو اولنی کتار ته، چې په ښی خوا کې لومړی یا اول نون په شنه رنګ لیکل شوی، او تر څنګ یې څو ځایه منځ خالی د نون توری لیکل شوی دی. د نون په هر توري کې سورټکی راغلی دی. دا د دې لپاره چې د هر یو منځ خالی نون په سر نون ولیکئ چې لیکل مو زده شي.
موږ نن لیکل زکوو. ډیر ښه، نن دغه سی لیکل کیږي. موږ نن لیکل زکوو. ګورئ، دا د نارنج د کلمو کتار دی. دلته څو ځایه منځ خالی د نارنج کلمه لیکل شوې ده. د نارنج په کلمه کې څو ځایه سره ټکي راغلي دي. د نون په سر کې، د ر په سر کې، د نون په سر کې. اوس د نارنج د هرې کلمې په سر لیکو. آفرین، نارن لیکل زده کوو. شاباس، موږ نارنج لیکو. نارنج دغه شان لیکل کیږي. اوس نو راځو شنه چوکاټ ته. ګورئ، دلته دوه کتاره په سپین رنګ د نون توری لیکل شوی دی. راځئ چې په سپین رنګ لیکل شوي نون په سر د نون لیکل زده کړو. شاباس، نون لیکو. موږ نون لیکل زده کوو. ډیر ښه، نن دغه سی لیکل کیږي. ګورئ، دلته په دوو کتارونو کې په سپین رنګ د نارنج کلمه لیکل شوې ده. راځئ چې د نارنج د هر یوې سپینې کلمې پر سر نارنج ولیکو. موږ نارنج لیکل یادوو. شاباس، نارنج لیکل یادوو. نارنج لیکو. اوس نو راځو سره چوکاټ ته. ګورئ، دلته په دوو کتارونو کې د نون توری په خړ رنګ راغلی چې د سر نون یې تور ده، او د چوکاټ په کیڼه خوا کې بیا د نارنج د کلمو کتار دی چې د نارنج لومړۍ کلمه هم په تور رنګ لیکل شوې. معنا دا چې د نون او د نارنج د هر یوه په خړ رنګ لیکل شوې کلمه په تور رنګ ولیکئ. شاباس، نون لیکو.
نون لیکل زکوو. موگ نون لیکو. شاباس، موگ نارنج لیکل زکوو. موگ نارنج لیکو. نارنج داغا سی لیکل کیگی. دیر خواه، سور چوکار چه پایتا ورسید، نرازه چه ووز زیر چوکار تلار شو. او گوری، ووز پا زیر چوکار که کار کوو. گوری، دلتا پا خیخواه که چو زلا دی نون تورای پا تکی تکی لیکل شوه دای. رازه چه دی هر نون پسر نون ولی کو، چه لیکل زدکلو. موگ دی نون لیکل زدکوو. نون داغا سی لیکل کیگی. موگ نون لیکو. ده چوکات پا کنه خواکی بیاده نارنج ده کلمو کتار دی. وست ده نارنج ده کلمه پسار لیکو. چه ده نارنج لیکل موزده شی. آفرین، نارنج ده غشان لیکل کیگی. نارنج لیکو. نارنج لیکل زکوو. اوس راځو لاندې خړ چوکاټ ته. ګورئ، اوس نو د تمرین وخت دی. تمرین د یوه کار بیا بیا کولو ته وایي. دا سره کرښه ګورئ چې په سر کې یې په تور رنګ نون لیکل شوی ده. اوس په دې ټوله کرښه کې څو ځله د نون توری لیکو چې د نون لیکل مو ښه یاد شي. موگ دی نون لیکل زکوو. نون داغا سی لیکل کیگی.
موږ نون لیکو. داشته کرخه خو هم دی نی چې په سر کې په تور رنگ نارنج لیکل شوی. راځئ چې اوس په دې شنه کرخه کې څو ځله د نارنج کلمه ولیکو چې د نارنج لیکل مو هم ښه زده شي. آفرین، نارنج دغه شان لیکل کیږي. نارنج لیکو. د نارنج لیکل زده کوو. دل واس کې موڅه زده کړل د ناتورې چې نوم یې نون او داسې لیکل کیږي، او د نارنج کلمه چې داسې لیکل کیږي. لدی ویډیو سره لیکلار کتاب په زده کړه کې ډېر مرسته کوي. د کتاب ترلاسه لپاره پته ده lls@leval.com 0039 وسواتیا وویشت سلویخت سلویخت. د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لری خونځي تګلاره وګورئ.